چترال کی پړومبیزل د کمیټې چارواکو په مختلفو بازارونو کې غټې ډسپینې کېښودلې چې چترال یو صفا سوتره ښار ښکاري. دې نه مخکې به خلکو ځای په ځای ګند غورځولو چې دې نه به نه صرف ګندګي خورېده بلکې د دې د بوی د لاسه به د سیمې خلکه ډېر تکلیف کې وو. د ټیمې چترال غړو د تحصیل میونسپل آفیسر مصباح الدین په نگرانۍ کې اتالیق بازار، سبزی منډی روډ، شاهی روډ، شاهی مسجد روډ، چیو پل او نور عوامی زونو کې غټې ډسبینې کېښوې. ټیمو وایي چې دوی به چترال کې لس غټې ډسبینې دي چې چترال نه یو ځل بیا د ګلونو ښار جوړ کړو. په دې ډسبینو د تاجر یونین صدر هم د خوشحالۍ څرګندونه وکړه. آج یہاں سارے بازار کے دکاندار حضرات اور دوسرے ہوٹل والے وہ سب کچھ گند لا کے ادھر زمین پہ ڈال رہے تھے، اور آج ٹی ایم اے صاحب نے ہمارے لیے بازار کے لیے خصوصی دلچسپی لے کر یہاں تو آج بڑے ڈسٹبین رکھا ہے، تو ہم ٹی ایم اے صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور شاہی مسجد مختبہ پروت گن نہ موز گزار ڈیر تنگو اس پر بھی صفا ستھرا ماحول کی جماعت تزی. ابھی ٹی ایم او کی طرف سے یہ ڈسٹبن ادھر لگا دیے گئے کیونکہ لوگ ادھر جو چیزیں پھینکتے ہیں وہ ڈسٹبن میں پھینکتے ہیں، اس سے ماحول صاف ہوگا اور ہم کئی بیماری سے بچ سکیں گے. د چترال په بیلابیلو ځایونو کې او چوکونو کې په دې ډسبونو خودو باندې د سیمې خلقه هم د خوشحالۍ څرګندونه کوي. هم لوگ ٹی ایم او صاحب کا بہت شکر گزار ہے کہ پہلے یہ جو گندگی ہوتا تھا یہ فرش میں ڈالتا تھا، اب ٹی ایم او صاحب کی بہت بڑی مہربانی کی اس نے یہ کورونا کے لیے چیز بھی رکھا ہے، ہم اس کا بہت دل سے شکر گزار ہیں. ٹی ایم او چترال تا میڈیا کی خبر اتوری کی ہوئی چې دوی خپل محدود وسایلو کې چترال کې جراثیم کش سپرے سره سره د چترال ټاون صفا سوتره ساتلو لپاره هم کوټلي ګامونه پورته کوي چې دکانداران او بازار ته راتلونکي خلقه په صفا ماحول کې جنتی روي او د ګندګۍ په وجه د بیلابیلو رنځونو نه هم بچي. ګل احمد فاروقی، آزاد ٹی وی، چترال.